أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. درون رهبر اسلامی فاتح لکھوال و شاعر محترم حکمتیار صاحب دہر سنمخ کے درت دستر مجاہد د خوبان و د شاہن شاہ د مدینه د جانان محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تو فوڑان د کوم چا السلام علیکم و رحمت الله و برکات. مخک ملګری د وری وکړه او وخت هم کم وی او دا چې مونږ هم لره مزل را کړی او ډیر خوشاله شو خوښ شو او چې مونږ تخپل درون مشر او د مشاعرې زمینه برابره کړه تر څو مونږ له دغې جهادي سټیج نه د خپل د زړه درد د شعر په ژبه د خپل ولس سره شریک کړو. دا چې مونږ په نورو مشاعرو کې ډیره بلنه نه راکول کیږي ځکه چې اکثرو مشاعرو درباري رنګ اخیستی او که چېرته درباري شاعري کوو غواړي مو که چېرته درباري شاعري نه کوو نه مو غواړي. مخکې زاهد سے وای چرادرما چ قاتل او گناہگار ته یک اسیم رادرما چ قاتل او گناہگار ته یک اسیم تاریخ بسر ګورو چ غدار ته کسیم رادرما چ قاتل او گناہگار ته یک اسیم تاریخ بسر ګورو چ غدار ته کسیم او د تیرو زمانو په آئینه کې ځان وګوره د تیرو زمانو په آئینه کې ځان وګوره اشنا چې په بیننګو خلکو شمار ته یې که زه یم او تاریخ او فلسفه د نړیوالو مطالعه کړه ملګریه چې ذهني غلام بیمار ته یې که زه یم وایي زما اتله مجاهده پرشتیا ملنګا زما اتلا مجاهده پرشتیا ملنګا ته خو په دې خاوره مین یې او په ما ملنګا زما اتلا مجاهده پرشتیا ملنګا ته خو په دې خاوره مین یې او په ما ملنګا د فکر فقیرۍ جامې پر غاړه وپاچا ملنګا
استاد تا خو موږ ته مینه ورورولي وښوده، استاد تا خو موږ ته مینه ورورولي وښوده، میلمه پالنه ملګرتیا وطن پالي وښوده، اتله تا خو موږ ته لار د محبت پرېښوده، لار د حیا او د نرتوب او د غیرت پرېښوده. خو مشران خو ډېر دي جهادي، خو ته جدا مشر یې. مشران خو ډېر دي جهادي، خو ته جدا مشر یې. چې څو لسیزې په هجرت کې وې هغه مشر یې، د وخت یزید دې مات کړو، ته د کربلا مشر یې، په تا دا خاوره ښایسته ده د ښکلا مشر یې، تا تورو شپو ته ماتې ورکړه د رڼا مشر یې، ته خو جانانه مجاهد یې د غزا مشر یې، سلام سلام دې وي دستا په. تا تورو شپو ته ماتې ورکړه د رڼا مشر یې، ته خو جانانه مجاهد یې د غزا مشر یې، سلام سلام دې وي دستا په پاکه لاره غازي، د افغانستان د شاه زلمو د جنگ سالاره غازي، قربان ځواني زموږ په تاشه حکمتیاره غازي. تا خو د حق مبارزه کړې جهاد دې کړی، تا خو د حق مبارزه کړې جهاد دې کړی، ته خو د نورو په شان نه یې چې فساد دې کړی، تا خو د حق مبارزه کړې جهاد دې کړی، ته خو د نورو په شان نه یې چې فساد دې کړی، نه یې د هغو په شان تا چې نه سکا بچی، ته خو دې خاورې زیږولی یې سکا بچی، ته هغه نه، ته هغه نه نه یې تل یې مونږ ته چې شر راوستی، چا چې دې کور ته د وخت هر یو یرغلګر راوستی، چا چې د حق جامې باطلو ته ور واغوستلې. خو ها بت شکن یې چې په زړو کې د بوتان ماتول، ته وی دی تا خو د وخت هغه مغروره ککرۍ خاورې کړه، سپینه رهبره تا ته وخت د دجلانو بچي د خپل ژوند نه پیښمان کړل، بیا یې ژوند ونه کړو. سپینه رهبره زه د کومې فتخې یادې کړمه، زه د مغرب دې لنډغرو ته کوم رنګ ښکاره کړم، زه د مغرب دې لنډغرو ته کوم رنګ ښکاره کړم، ستا هغه رنګ چې مسکو د زړه په سترګو ړوند کړو، ستا هغه رنګ چې مسکو د زړه په سترګو ړوند کړو. څوکر خېوې وای، یار رښتیا ده، یار رښتیا ده چې په یو بل انسانان درانه دي، ته په یارانو درونی او په تا یاران درانه دي، یار رښتیا ده چې په یو بل انسانان درانه دي، ته په یارانو درونی او په تا یاران درانه دي. زما ملګری لکه سترګې په بڼو ښکلي وي، زما ملګری لکه سترګې په بڼو ښکلي وي، اویا کله په بڼو د چا چشمان درانه دي. د خوست د نظم یو څو کرښې راخلم، وایي ستا د سنګر د جهاد کور په تا سلام ویلو، ستا د سنګر د جهاد کور په تا سلام ویلو، هغه شهید جهادوال ورور په تا سلام ویلو، د جنوبي هر یو شهید دغه پیغام ویلو، ویل یې چې دغه لوی لهکر به په تا تل قربان وي، ویل یې چې دغه لوی لهکر به په تا تل قربان وي، د جنوبی دا شملور به په تا تل قربان وي، هغه ستیر لمالو سر به په تا تل قربان وي. خو د شفقت لاس پر سر پرې تیرېدل غواړم، خو د شفقت لاس پر سر پرې تیرېدل غواړم، ها د پخوا غوندې د مینه ورکول غواړم، حزب پخوا حزب پر ځای پاتې کېدل غواړم، ښه مجاهد نه مجاهد ترې بېلېدل غواړم، ښه مجاهد نه مجاهد ترې بېلېدل غواړم. خو دا بعضې خلک نن چهار ساعت له تا تاوېږي، خو دا بعضې خلک نن چهار ساعت له تا تاوېږي. همدغو خلکو پرون تا ته جنګ سالار ویل، دا نن چې وایي درته داسې کله یار ویل، همدغو خلکو پرون تا ته جنګ سالار ویل، دا نن چې وایي درته داسې کله یار ویل، دغه موږ پېژنو، دا نه په حکمت یار مین دي، دا د مادیاتو لیونی په اقتدار مین دي.
خوچ بخ اخری کر شوایم بس خوچ بدل نکړي پنو ودا زړه ملګری خوچ بدل نکړي پنو ودا زړه ملګری نوی هم شړل زانا کراتله ملګری خوچ بدل نکړي پنو ودا زړه ملګری نوی هم مشړل زانا کراتله ملګری د هېریدو نه دی جانانا خپل خواږه ملګری چې هم د ورځې هم د شپې و در سره ملګری په تا قربان له سره تیر هغه د غره ملګری مننه کوو له توجه له احساساتو مو و امان ګوڼه که ما ادعا داریم که حزب اسلامی افغانستان یک حزب افغانستان شمول است ای را تصویرسازی بکنیم او شعر ما فکر میکنم که مشر معزز او شعر شاید نشنیده باشد چرا او وقتی بود که ما این شعر خواندم بعد از او باز جناب مشر تشریف آوردن ما اول امور را میخوانم باز یک شعر در مورد مصر گفته میگم و ختم میکنم ما او وقت سروده بودم که خدا کنه کونه نباشم سبا چو نافه آهو ز کوی یار می آید سبا چو نافه آهو ز کوی یار می آید نسیم روح بخش از جانب کوهسار می آید به گوش خفتگان این شب دیجور و ظلمانی خروش نعره تکبیر حکمتیار می آید به گوش خفتگان این شب دیجور و ظلمانی خروش نعره تکبیر حکمتیار می آید ز خورشید فروزانش منور گردد این میهن ز مرغان غزل خانش نوای پار می آید خوشا این دم که از گنجینه های دفتر تاریخ حبیب نجره و همسیف نصرتیار می آید خوشا این دم که از گنجینه های دفتر تاریخ حبیب نجره و همسیف نصرتیار می آید همی بینم به کابل موج از جوش و خروش خلق صدای مخبت و هم اکبر و دیدار می آید استاد حمیدالله اکبر کریم عابد و عارف کریم زاهد و شاهد ز کدامن زمین اینک چه پرچمدار می آید ز سنگرگاه مردان سلحشور تخارستان جمال و حامد الله و شهادتیار می آید خردمند از بدخشان و غیور از سنگر بغلان زکش مواز شیدای شیرین گفتار می آید سید حمید الله کندوزی و حجت غوربند ز بغلان لشکر منصور حسینیار می آید ز نجراب احمدی و غنی و هم حشمت الله خان و صبور فرید از جانب گلبار می آید با پروان حوزه نومان دوباره قد برافرازد با پروان حوزه نومان دوباره قد برافرازد سپاه تالوت و باشی بس سرشار می آید بنازم سرزمین مردخیز سنگر پروان که پاچا و فتی با تیغ جوهردار می آید با میدان مشعل حق را چنور جاودان بینم ز نرخش پیروان حق بس پربار می آید بنازم لشکر خوجمن و همزابط ولی نرخ ز لوگر فوج مومن لشکر ایثار می آید ز وردک انجینر آصف و هم چارگل نثار او ز سیدآباد و چک خیل سپه سالار می آید زننگرهار و لغمانش بس ناماوران ما چو آدم خان و زاهد لشکر احرار می آید ز زابل کندهار و هیرمند و همز و نورستان ز پکتیا و پکتیکا بس دلدار می آید رسید این مژده که از میوند و ارغنداب و ارغستان رسید این مژده که از میوند و ارغنداب و ارغستان چو سرکاتب هزاران مرد سنگردار می آید مجاهد مرد فضل الحق و همفیض محمد را نگر که از خوست و
پکتیا و ننگرهار می آید. زغزنی بادغیس و میمنه رزماوران مازین امروز و هریوا صد گل بیخار می آید. زپیچ و شیگل و اسمار کنرها چی می پرسی که رحمتیار کشمیرش علمبردار می آید؟ چی شور استند در این میهن همه یک سر همه گویند مبارک باد هم رزمان که حکمتیار می آید. نعره تکبیر الله اکبر. حضار عزیز، شما گاستین که رژیم سکولارستی مصر بهترین فرزندی او مطر به شهادت رساند. فقط به او منظور ما یک شعر خدمت شما عرض میکنم. مصر می سوزد، آتش فرعون از فراز هرم آمون پرست قرن سر برآورده. رامسس بار دیگر گویا که برگشت است، هم به ظلمتگاه شهر تپس زیر پای پیکر بولهول در کنار رود نیل خندق اخدود قلب مومن را همی سوزد. کوره های آتش سیسی ذوب سازد استخوان اهل ایمان را. بنگرید آن سیسی ملعون می کشد در خون و آتش جسم اخوان را، تا کند بار دیگر بر پای معبد آمون را در سرزمین مصر. لیک این مرتد نمی داند که این هوس را با خود اندر گور خواهد برد. همچون آسر، همچون سادات و مبارک ها زود باشد خون آن مستضعفان قرن خشم الله را برانگیزد. نیل را طوفان فرا گیرد، قصر سیسی را بلرزاند، کاخ وی را واژگون سازد، غرق گرداند سپاه و حشمت او را، محو سازد باره های هیبت او را. وانگهی بیند گروه نهضت اخوان پیکر مردار او را در دل دریا، پیکر مردار او را در دل تاریخ. یک شعر دیگه اجازه تانست بخوانم. روهینگیا. روهینگیاست خندق اخدود، روهینگیاست آتش نمرود، کشتارگاه مردم مظلوم و بیگناه، دیوان خونخوار از آسمان جور، از ابرهای ظلمت و آشفته سیاه باریدند بر سر گلهای آن چمن. لاله به خون تپید، بلبل هلاک شد، آهوبره به دشت در کوره های آتش و در شعله های داغ هر دم کباب شد. غولهای بیشمار سنگر گرفتند، بر راهیان نور بیداد می کنند. ابلیس های قرن با یک جهان سرور نظارگر به این همه بیدادها شوند. ابلیس های قرن با یک جهان سرور نظارگر به این همه بیدادها شوند. بر مادغول باد ببخشین. نظارگر به این همه بیدادها شوند با دادن مدال، اون مدالی که به یخن عزوزن آویخته شد، با دادن مدال بر مادغول قرن وابستگان خود همه جا شاد می کنند. در سرزمین ما اینجا در افغانستان، در سرزمین ما ابنای روزگار در خود خزیده اند، در خواب ژرف خسته و بیمار گشته اند، گویی که مرده اند. افسوس بر من و تو و ابنای روزگار، با این همه هراس، با این همه سکوت، آیا بود و گلشن مسلم به هر دیار بسم الفتت به خون خودش جغد نابکا. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در جوان پا در طول و اجدو کلونو که تر نن پوری در ستیج پسر نخبل شیر ویلی نو در بلچا دابل املای زلی چی زه دلتا کم شیر ویلی که اجازه ای زه تر دی وڑان دی
د شعر شاعری او شاعرانو پر تبات مختصر سو عرایز بار الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا و بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلم وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون صدق الله العظيم وقت کم دی شعرا او ته به وخت ورکو زه به په اختصار سره د دې مبارکو آیاتونو هغه اساسي مطالب عرض کړم دې مبارکو آیاتونو کې الله تعالی شعرا په دوو ډلو ویشي یو هغه چې سرکاري او درباري شعرا د طاغوت خدمت کی چې شعر بیلارو لپاره خوندور او په زړه پورې دی هغوی مطابعت کوي هغوی زمزمه کوي هغوی خپل محافل پې رنګین کوي د قرآن اصطلاح دا ده یتبعهم الغاوون بیلاری مطابعت کوي په دوی پسې درومي د دوی شعر د خپلو مشاعرو احساساتو عواطفو غوښتنو هواو هوس انعکاس ګوري په هره وادي کې سرګردان یعنی مشخص هدف نه لري مشخص دریز نه لري یو سرګندې لارې چې یو هدف ته منتهی کېږي په دې نه دي روان په هرې وادي کې سرګردان دی بس کله په یو شاخ کښېني او کله په بلې څانګې کله یې موضوع او هدف د شعر یو مطلب او کله بل معین ثابت او مشخص خط نه لري ارمانونو اهداف واضح نه دي مشخص نه دي هر وادي کې سرګردان لیدلی به یې کله یو وړوکی مرغه چې کله په یو څانګې کښېني او کله بل په یوې څانګې باندې هم د څو ثانیو لپاره نه پاتې کېږي زر زر له یوې نه بلې ته الوزي دوی هم فی کل وادی یهیمون او تر ټولو زیات دا چې هغه څه وایي چې نه یې کوي وانهم یقولون ما لا یفعلون داسې څه وایي چې د کولو یې نه اراده لري او نه همت او غیرت او شهامت لوی لوی خبرې کوي خو د واړه کارتوانو استعداد هم نه لري وأنهم يقولون ما لا يفعلون الله تعالى لدي دل شعراء يوبل مستثنى كي إلا الذين آمنوا أغتي إيمان راولا مؤمن شاعر دي أرمانون وأهداف لري دی اهداف ارمانونو باندې باور لري ژمند دی او متحد دی ورته او یوازې ایمان نه بلکې وعمل الصالحات عمل یې صالح او نیک دی هغه شاعر چې الله تعالی خوښوي له دې نورو یې بېلوي هغه دی چې صالح کړنې صالح د عمل مېړنه یې یوازې د شعر او د خبرو نه د شعر او خبرو ترڅنګ د عمل میړنۍ هم وي
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وخداي دير دير يادي بخبل شير كهام بخبلو معصباتو كهام قزاوتونو كهام دي ديرو پا معصباتو كي خداي پنامي خوب حقيقت كنه وای پا خداي باول لرم خوب بخبلو معصباتو كي اصلا دي الله تعالى طوان و زواكو قدرتو دا دیکھو محاسباتو کی نئی اگر شاعر چی خدای دیر دیر یاد ای اگر چی خدای خوشی دغس شاعر دی چی شعر دی ارمان و عقیده پا خدمت کرد او پا خبال شعرونو کیم خدای دیر یاد ای او محاسباتو کیم خدای شامل دی اگر چا خدای پخپل محاسبی کی نیوله لزان سر چی کدی لوی لوی طاقتونو پولان دیم اگر و دریدلی احساس او دایی که یواز دی پسان که سوک نشتا نه فوز نه لشکر نه قوم نه حکومت و دولت ولی سره لدی پخپل بریا باور لری فقط دیدی لپارا چی تلتی او ذات شتا چی پریکری دل دور سادری شد تو تیو سوکشتا چی دی طولی هستی مالک دی پیدا کردی دی و ساتی و پالی دی عزت و دی زلت دی بریاو دی ماتی پریکر دی غلالو رسا دریجی داغ سوک دی چی پا محاسباتو که خدای شتا او خدای دیر یادی کسو پا خدای دی ایمان دعوه که ایخ پا خپلو دغسی روزنه و معصباتو که خدای حضور نلدی دل دی دلی و تلی و ذکر الله کثیرا او خدای دیر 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 یادی و انتصرو من بعد ما ظلمو او چه کلا مظلوم واقیشی پا دو دیده پا قوم و لسپان دی ظلموش انتقام و غچ اخلی میڑنائی دے مبارز دے مجاہد دے او دے ظالمانو خلاف رنگو چھتے دیگر شیر دے ظالم دے فریادونو او چیغو انعکاس دے اگر دے مظلوم مدافع دے او دے ظالم پر خلاف اگر دے مظلومانو پر سنگ کی ودریش انتقام آخلی دے مومن شان دے مومن آغا دهی چی نه ظلم کیه و نه ظلم تا سر چطه او چور بانده ظلموش انتقام اخلی یا مومن شاعرم بایدم دستی و انتصرو من بعد ما ظلم و سیعلم الذین ظلمو ای منقلب ینقلبون ظالمان به دیر جر پویسی چی پسنگ پا کمی کندی که اوی نسکوریش تا دی اللہ تعالی سنت تی چی ظالمان به لطور بر خلیق سر مخامخ که دنیا کم آخرت کم زای زای دی قرآن کم دغا سوای چی او گوری او ظالمان و پایل سوا قصرون ای دی عبرت پا توگا پاتا شد او پا دیئی که لدوی نورو تا دیر کم موده خلق مشت شد و سیعلمو الذین ظلمو ای منقلبی ینقلبون قرآن پا دی مبارک آیدون کشا و بد شاعر بی هدف و هدف من شاعر سر بیل کرده مومن او غیر مومن شاعر درباری و سرکاری شاعر و مجاہد و مبارز شاعر حقیقت دادے چی پا انقلابونو کی دی شعراو دیر زلان دا و روشانا وانده دی افغانستان پا دی تیر جہاد کیا ہم مرد دی مومنو زڑاورو شعراو دیر لوی وانده دی دیر و شعر شعرون پا سنگرونو کی زمزمہ کی دا او زوانانو تا مجاہدونو تا روحیہ ورکا
شاعر زموږ د انقلاب شاعران. نن مو هم انتظار دا دی چې زموږ شاعران د مخکې په څیر په دې اوسني جهاد کې هم دغسې ځلانده ونډه ولري. له ما نه د شعر د ویلو غوښتنه شوې ده. دوه شعرونه مې انتخاب کړي په همدې اکتفاق لنډ لنډ. لومړی په دری ده، عنوان یې په سوی خدا میرم. مرا بگذار به سوی خدا میرم، چو موسی به میقات سینا میرم. اگر در رهش صد بار بیفتم بروی، به صد شو چون طفل نوپا میرم. اگر در رهش صد بار بیفتم بروی، به صد شو چون طفل نوپا میرم. اگر پای یاری نکرد در سفر، به سینه فتاده چو دریا میرم. وگر باد تندی پر و بال بشکست، با بازوی همت با بال هما میرم. اگر همسفر بگذاشت در نیمه را، خلیل گونه تنهای تنها میرم. اگر همسفر بگذاشت در نیمه را، خلیل گونه تنهای تنها میرم. یعنی د ابراهیم علیه السلام په سیر یوازې یوازې درم. ابراهیم علیه السلام پلار قوم ټول یوازې پرېښود، تنها له عراق وخوځېد. اگر صخره کوهسار رحم صد کند، اگر صخره کوهسار رحم صد کند، نمی ایستم از قلب صحرا می روم. اگر ریگ باد صحرا شرارت کند، با سفینه نوح ز دریا می روم. من از رهزنانی کمین کرده غافل نیم، من از رهزنانی کمین کرده غافل نیم. اگر روزها نشد به شبها می روم. من از پیچ خمهای راه واقفم، که از دور در نقش پای موسی می روم. ز فرعون چی بیمی، ز هامان چی باکی، اگر در مسافش به اذن خدا می روم. ز فرعون چی بیمی، ز هامان چی باکی، اگر در مسافش به اذن خدا میرم. یوم د پښتو یو مختصر شعر دی. د لوسو پښو، د لوسو پښو، اغزنې لار سفر. دا ما د کاروان صاحب په اختفا لیکل. دغه یو ښکلی شعر مې، یو جالب شعر مې ولید. یو څو الفاظ همداسې پکې راغلي وو، هغه مې ډیر خوښ شو او د هغه په اختفا مې دا سو ما ته ګوډې جملې لیکلې. د شهید په وینو سور توخ پر اوژړو، د سپېڅلي ارمان پېټی مو پر سر دی. له پیچومو ډکه لاره تر خدای درومي، هر پړاو یې بستر نه دی، تو سنگر ده. هر گام از ما لوین قلنگ غواړي، هر گام از ما لوین قلنگ غواړي. دا د لوسو پښو اغزنې لار سفر ده. لا په مخ کې اوږد مزل لرو یارانو، لا په مخ کې اوږد مزل لرو یارانو، لا هر گام کې له کمین سره ټکر دی.
د هر ګل خواته تیرا اغزی راشی د هر ګل خواته تیرا اغزی راشی د وږمو خواته پرهر ځګر دی که په وچو شونډو تیر له هر ګدر شو که په وچو شونډو تیر له هر ګدر شو په تڼاکو پښو کلون مو وچ ګدر دی تڼاکې پښې مو وچ ګدر لندی موږ په وچو شونډو ترې تیریږو د اوبو له څښلو هم محروم که مو خپل پردی په تیږو باندې ولي که د غشو په باران کې مو سفر دی نه مو لار او نه سنګر د پریښودو دی نه مو لار او نه سنګر د پریښودو دی نه ودرېږو دا سفر مو تر محشر دی د مات زړو اسویلي مې په کار نه دی د مات زړو اسویلي مې په کار نه دی چې زړه یې مات وي اسویلي باسي دا مې نه دی په کار هره کړکه یې پر زړه وار د خنجر دی هغوی چې کومې کړکې کوي دا داسې دی لکه په زړه باندې چې سړی په خنجر وي د هوډمن له همتناکو نارو زار شم د هوډمن انسان له همتناکو نارو زار شم بس تر رب چې تلپاته کلک باور دی اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ مجاهد ای مهین اسطوره پایای رستاخیز مجاهد ای مهین اسطوره پایای رستاخیز با آهنگ وفا سر کن سرود لای رستاخیز با سر یغماگران اینجا بس با سنگ برخورده زهی مردافرین کاشانه و ماوای رستاخیز شگفته بر لب هر غازی ما ربنا افرغ شگفته بر لب هر غازی ما ربنا افرغ خوشا رزماوران مومن و شیدای رستاخیز شفق آینه خونین و محزون جهاد ماست شفق آینه خونین و محزون جهاد ماست که میبینی در آن بس کشته ابنای رستاخیز تو را گویم که یک عمر به برج آج بنشستی شهیدان را نگر بر بستر خارای رستاخیز شکوه و اشتیاق غازیان به محابا را نخواهی دید جز با دیده بینای رستاخیز شکوه و اشتیاق غازیان به محابا را نخواهی دید جز با دیده بینای رستاخیز خدایا همت کین آکفان گوشه تردید اگر راه گشایند در دل دنیای رستاخیز چی میابی از این قلاده رنگین تسلیمی بکن هنگامه برپا در این غوغای رستاخیز ز شرق افسون شد و در کام غرب آخر فرو خسبید ز شرق افسون شد و در کام غرب آخر فرو خسبید بس غافل ز رمز ماده و معنای رستاخیز که امروز ما و شما عملا این را میبینیم ز شرق افسون شد و در کام غرب آخر فرو خسبید بس غافل ز رمز ماده و معنای رستاخیز ولی ای ساله که راه خطیر سنگر توحید که مست و بی خودی از ساغر صحبای رستاخیز محل تا دیگر دست تو را گیرد که این وادی پر است از کشتگان حیله اعدای رستاخیز
الا خون خفتگان سرزمین بهمن و خفتان با مزرد، الا خون خفتگان سرزمین بهمن و طوفان، الا ای راهیان جبهه والای رستاخیز، شهامت دار و زندان و شهادت خون و استقلال. امیر بار بار میخوانم، معنای جهاد باید بفهمید. شهادت دار و زندان و شهادت خون و استقلال، چنین است واژه های دفتر انشای رستاخیز. همه روید ز عزم و رزم و از هر قطره خونتان، هزاران تن مجاهد در صف صحرای رستاخیز. کسی اینجا مسافرد که از خمخانه ایمان به حرمت سر کشد خونابه مینای رستاخیز. فریور فریور صبر می باید که خورشید عمل آخر فروزان می شود در کشور زیبای رستاخیز. ما علینا البلاغ. بسیار تشکر. بس پس فراوان از جناب استاد فریور، قلمشان رسا باد. دا ملت نه دړون پردی او خپلوان خپی جنی، دا ملت نه دړون پردی او خپلوان خپی جنی، او تش په نامه د بوسوس خی اتلان خپی جنی، او د ویرولو زیار مکړه د زمرو بچی دی، د ویرولو زیار مکړه د زمرو بچی دی، او د پړانګ پوستکی کې پټول ګیدړان خپی جنی، او د نیاز سجدی د هر ناکس در کې کولای نشي، ورکراری نه دی ټول قبله د سبحان خپی جنی. او لزور هندوی ته پوسوکړه کته نه خبر، لزور هندوی ته پوسوکړه کته نه خبر، چې راجبوتې او مرهټې دا پټان خفي جری، او دې ماشومان ته به سو سالف به ورخای، دې ماشومان ته به سو سالف به ورخای، او د دوی پلرونه د خپل پلار قبرستان خفي جری، او لور او چټکی د آمو مست سپولا هوکړل، لور او چټکی د آمو مست سپولا هوکړل. د کرملین واکداران زور د افغان خپی جنی، او تجربه خای چې په زور چا کلی کړی نه دی، دغه وینا د تورکی او خیاران خپی جنی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله السميع العلیم. مدرسه کې د آسیا چې زه استاد وم، شهید موسی شفیق وای، مدرسه کې د آسیا چې زه استاد وم، تا لوستله هغه وخت کې سپاره او مخ دې تور شه، اوس زما د سر دا وکړې تا خدای نو په همدغه قواره. حکمتیار صاحب د کاروان صاحب شعر درایات کوی چې هر غزی رانه د وینو قلنګ غواړي، د تڼاکو په پڼو کې مو سفر دی، د حسین او ذوالجناح وینې مباح دي، دلته هلته دا بیان د هر شمر دی. او د زړه غوښې مې د سترې مالګې کمر دی، راختلی پرې د سپینو اوښکو لمر دی. زه ډیر وخت نه غواړم واخلمه، راځم. زما شعر تر ډیرو متفاوت دی، خو ډیر خوشحاله یم چې وروسته له 24 کالو د رحمان بابا په کلوب کې په جلال آباد کې د رحمان بابا مشاعره وه، خالص بابا خدای دې وبخښي، او حکمتیار صاحب یو ځل بیا په مشاعره کې ګورم. ما د سپین غره یو منظره راوړې ده، او د مادر بم کیسې دي. د شعر نوم دی دعا، آزاد شعر دی. انصاری صاحب، د ونو څانګې، د ونو پاڼې پرتې په مځکه. د شعر نوم دعا ده. د ونو څانګې، د ونو پاڼې پرتې په مځکه، زرکې او زاڼې پرتې په مځکه. دا څنګه کړنګ شو چې سپین غر رنګ شو، تورې ګورګورې تورې ماڼې پرتې په مځکه. هو مالی دل چې، هو مالی دل چې قبلۍ هم روا، هو مالی دل چې حسۍ هم روا، مالی دې نشل غاټول شهید و، او د بر کلی د کیسو میرا ابې هم.
رخته چنار هم دنگ زوانی په سجده پروت و او د چینی د کلی له خوړ نه پورې غاړه باولۍ وړنګه او د میرخان د زوی هاچن غل نه وه هو هغه دنګ سپینه هو هغه شین سترګې جینۍ مکۍ هم مړه وه هو ما لیدل چې هو ما لیدل چې د نیاز ملک هو ما لیدل چې د نیاز ملک کلي نه لاندې د سره کمر نه لاندې هو ما لیدل چې د نیاز ملک د سره کمر نه لاندې کاریز وچ شوی او مکړنکې پټي شال شوي پولی ګډې او د قامت په ونه درپ پکې دک غوندې خړ پړ ولاړ و زه هم حیران وم کلي کې سپي و خو غپ یې نه و رښتیا څه مړه و او چې ژوندي و نو به ماړه و ژوندون له څیل مې تالا ترغیو نه غږ د انسو نه د مرغیو د بابرزي صاحب اوجره هم نه وه او د غبرې ژندې پل په منځ نیم و او د تاوس کاکا کوټنۍ نه وه اغس تبا و ګزار ورانه پاپین تبا و او ګرګرۍ نه وه څاروي څه نه وو څه حلال شوي یو ګړی ړونګ و څاروي څه نه وو څه حلال شوي څه هسې مړه وو یو ګړی ړونګ و او د ببو اچۍ هم مړه وه لدور بابا نه هیڅ خبر نه یم د مس بابا زیارت مې ولید منګی یې روغ و له اوبو ډک و له خاورو ډک و تغ یې ولاړ و او جومات یې جوړ و خو څوک پکې نه وو او بیخي سوړ و هلته مې خپل څادر هوار کړ او یو دوه رکاته لمونځ مې وکړ بیا مې ویلې یا پاکه خدایا یا پاکه خدایا خلک دې څه کړ او وطن دې څه کړ خدایه نو ته خو نو زما خدای که د ظالم زور دې اوبه اوبه کړ خدایه د مس بابا روی مې در وړی خدایه د درو بابا روی مې در وړی خدایه د پاک نبی روی مې در وړی پاچا مو نشته ملکان مړه دي زوانې مو کونډې او ځوانان مړه دي زمونږ کشران او مشران مړه دي زمونږ زلمي او ناوې مړې دي زمونږ ټولې رڼاوې مړې دي خدایا ما ګون کړه کمې خبره نوکې هم پړه وه خدایا کرمو ولس بیای چې هر څه مړه وو نو دا تلپاتې رڼا هم د خدایۍ مړه وه هو په کلام چې کلی تبا و هو ابۍ مړه وه غاټول شهید و او د میرخان د زوی ها سپینه دنګه چنغل هو آ سپین سترګې مکۍ جینۍ هم مړه وه مننه بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اساتید اعظام و تمام برادران شرکت کننده السلام علیکم و رحمت الله و برکاته تفسیر اشک و ناله ایتام منزوی حق از نگاه مجری احکام منزوی پیچت صدای غیر به محراب خفتگان قرآن شده ذکرده اقوام منزوی بغض گلو به سفره بینان می گریست آه سحر زدشنه ایام منزوی برد از یاد ملت مظلوم را همه قارون شده از شوکت حکام منزوی تخم نفاق سرزده در کشت زار ما ملت شدن چه قصه ابهام منزوی صد پاره گشت دامن ما در وطن نگر خون در حصار سفسط پیغام منزوی ما راست قامتان ره عشق بوده ایم در سر هوای عشق و سرانجام منزوی ما مشعلیم و رنگ تعلق فگنده ایم بیرون ز دل به گوشه بدنام منزوی از من جدا شدیم نگر طاهری عیان از من جدا شدیم نگر طاهری عیان منها شده چلکه دشنام منزوی از توجهتان تشکر حضرت کوی کیسه صدیق اکبر متوجه ده ویخته تو زیگه ولاد عمر متوجه ده
عثمان ورته غوږ غوږ دی، تږی سترګې سترګې ګوري، عمل په اشاره کوي، حیدر متوجه دی. بلال د حضرت مخ ته ورخطا ورخطا ګوري، د هجر د تیارو ورته خطر متوجه دی. انجینر صاحب، د ټولو شاعرانو دیبانو په اجازه دوه لنډکي شعرونه دي. هر یو سړی تږی دی، اوبه غواړي. هر یو سړی تږی دی، اوبه غواړي. دا اوبه د هر چا نه څوک نه غواړي. کلی کې چې مینه وي او امن وي، ړوند وایي د خدای نه نوره څه غواړي. نه د چا نه خوري او نه څه څښي یاره، دا تنده د سترګو ده، کته غواړي. وایي چې الحمد خو هم هغه ده، خوله وایي فقط د عمر خوله غواړي. زه جوهر روحي تندې اخیستی یم، دا تنده د خلکو څخه زړه غواړي. یو بل شعر دی، سولې ته مې لیکلی و چې ړوند د خدای نه څه غواړي خو دوې سترګې. ړوند د خدای نه څه غواړي خو دوې سترګې. خدایه څو به ګرځوم ګړندې سترګې. خولې مو ستړې شوې چې سوله غواړو سوله، غړوو هم په دې هیله نمدې سترګې. د کارغانو نه خطر متوجه دی، ګرځوو لکه بازان ځکه سرې سترګې. سولې سترګې تورې نه کوي په انګلینډ کې، هسې نه چې په نظیر دي کې شنې سترګې. او سولې ما توره و سترګې په انګلینډ کې، هسې نه چې په نظیر دي کې شنې سترګې. یاره مه راځه په لارو کې، خطر دی، نه شرمېږي د اغیارو پخې سترګې. سوکالي مو په ونه لیده جوهره، په ارمان مو وتې ورپسې سترګې. ادب و احترام خدمت همه عظمه بهترها، با ویژه شخصیت علمی و جهادی کشور جناب حکمتیار صاحب. من مسبوق نبودم که چیزی را تازه و مناسبتی تیار می کردم. به هر صورت از آنچه که داشتم یک دو غزل خیلی کوتاهی را انتخاب کردم که خدا کنه او تصویری را که من تصور میکنم به شما داده بتانم. خوب، یک شنام گذاشته شده، سپاه باد، سپاه باد، معذرت میخوایم. بیا به ماتم نسل بهار گریه کنیم، به سوگ چلچله ها زار زار گریه کنیم. جوانه های جوان مرگ را به نام شهید، شهیدی بی کفن و بی مزار گریه کنیم. سپاه باد که هرچی شگوفه بود بکاشت، قرار نیست مگر بی قرار گریه کنیم. دمی به شاخه سروی که سوخت سائقش، دمی به زخم تن یک چنار گریه کنیم. بیا که خون دل غرق موجه خون را چو دانه دانه سرخ انار گریه کنیم. کسی که شاد نشست از قبیله ما نیست، کسی که شاد نشست از قبیله ما نیست، به هر دلی که بود داغدار گریه کنیم. بیا به ماتم نسل بهار گریه کنیم. خب، نام داده شده به غزل به درد بی کسی. بوی اشک و ناله آید از دل هر خانه ای، سر کشد دود مصائب از سر مستانه ای. بوی اشک و ناله آید از دل هر خانه ای، سر کشد دود مصائب از سر مستانه ای. می نماید هرچی بینی زخم زنجیر جنون، بر سر و پای نحیف عاقل و فرزانه ای. بال و پر سوزد به گرد شمع شام دیگران،
بال و پرسوزت به گرد شمع شام دیگران تا دهد رونق به بزم آشنا پروانه ای در رسای همدلی و مهربانی های پیش می چکد بر خاک ذلت از مجه دردانه ای گریه گردد باعث تسکین درد به کسی بله گریه گردد باعث تسکین درد بی کسی کاش می بود از برای سرنهادن شانه ای السلام علیکم و رحمت الله ویدانه چه یو زما افغانستان نپاتی کیگی چه جنگ په هر وطن کیوی ودان نپاتی کیگی قدم چه چوک دزدکر پلور وانخلی یارانو کلکیگی دی پدی چوک نه انسان نپاتی کیگی او د مور غیګ چې نوی تاسو هم په دې قانی شئ د مور غیګ چې نوی تاسو هم په دې قانی شئ د پلار سره خوشاله ماشومان نه پاتې کیږي چې کله سړی وبېلې همت بیا داسې کیږي سختیږي هر یو کار ورته آسان نه پاتې کیږي پاسونا اندیخنی باخیر لاری شی لکلی نمبر با دسپرلی را شی خزان نپاتی کیگی مننه شام ادب ز ماه رخت روشن است کنون ای جلوه امید ز صبح پیام آر ساربان نور شیر سپیدی است که در سال 1362 قهرمان شهید شیدا به مناسبت سالیاد شهادت بنیانگذار نهضت اسلامی افغانستان استاد عبدالرحیم نیازی قافله سالار نهضت در پشاور ایر سرود ما به خاطر از اینکه یادی از او بزرگ مردای تاریخ زنده ببانه این شعر خدمت شما به خوانش میگیرم ای باغبان خون یادم نمی رود آن روزهای دور آن روزهای تلخ و غمالود زندگی و آن خاطرات بس اسف انگیز روزگار آنگاه که ابر یأس فراز زمانه بود و آنگاه که صوت زجه به آفاق می رسید ملت به آستان اسارت فتاده بود محروم از رعایت آزاد زیستن در بند فقر و بی کسی و روب و افتضاح مظلوم و مضطرب محکوم و دردمند در عهد بومیان در روزگار تنگ در سایه تسلط ابلیس سکتران در پیچ و تاب سلطنت شرک و سحر و ظلم در اجنای غرش طوفان سیل سرخ در واپسین تلالوی اسطوره سیاه در لابلای ظلمت شبرنگ درد و رنج در استوای حکم روایی زور و زر از سینه مکدر تاریخ سر زدی چون روشنی بارقه ابر نور بهار پر نور و آتشین امید آفرین از راز رخش دعوت و کار و قیام تو گلها شگفت در شگفت در دل مرداب و شورزار زیباتر از سرود نگاه های آفتاب توفنده تر ز جامه نیلابی شفق آزاده تر ز مشرب سیمابی فلق هم پای با شکوه گریبان کهکشان هم رنگ چلچراغ فروزان آسمان گلهای انقلاب گلهای جاودان گلهای پرز نور نور رهایی بخش نوری که سر ز دامن ظلمت بدر کشد نوری که رهگشای قیام و شهادت است ای باغبان خون یادم نمی رود یادم نمی رود که قیامت شکسته بود
سیر و سکوت و خاموشی تلخ و مرگبار، یادم نمی رود که سکوت زمانه را تسخیر کرد همت و عزمت به کارزار. یادم نمی رود، یادم نمی رود که تو در صحن آزمون سرهنگ آهنین سپاه خدا بودی، در نهضت فسرده دلان خدا پرست بانی و استاد صف و رهنما بودی، ای مظهر شرف وی هم حماسه دلیر. رویای گرم جهد و ثبات و تلاش تو گل می کند چه شعله سوزان به خاطرم، در هر صبح و شام، در کوه و دشت و سنگر و ویرانه و حذر، در آشیان هجرت و فرسایش سفر. ای وای ای دریغ، در پیش چشم من، در دیدگان توده پردرد و جنگجو، در زورق خیال و تمنای دوستان، چون ناخدای گم شده بیش نیستی. ای حاله سپید و ای پازدار دین، تو رهرو چراغ به دست پیامبری، از کاروان غیرت و ایمان عمری، هم سنگر عزیز دلیران خیبری، شاگرد راستین بلال و ابو ذری، ای گوهر نجات و ای مایه حیات، ای اولین ستاره درخشان عصر ما، ای موج پرستیز، ای بحر بی قرار. و ایران شد از تلاطم طوفان تند تو دیوارهای سرخ و سیاه ستمگران، و ایران شد از تلاطم طوفان تند تو دیوارهای سرخ و سیاه ستمگران، کاشانه مراد و وسابزگران زور، بنیاد پرتزلزل رهبان و انزوا، در صاحبگاه عزم خلل ناپذیر تو، در پیشگاه جرأت و تصمیم راه تو، دشمن شکست خورد و شبی جور رخت بست، راه تو پایدار، نام تو جاودان، نخلی که در زمین شهادت نشانده ای، از خون پاک تازه شهیدان نوجوان، پربار و پرثمر شده اما تو نیستی، ای ساربان نور، ای رهبر شهید. در محمل فسرده دلان طریق تو، جز های و هوی و زمزمه فرقت تو نیست، اینجا تو نیستی، ولی نقش پای تو آتش فگنده در دل تاریک ارتجا، بر کرگسان تنگ دل و لاشخار غرب، رسمی نوین و طرح نوینی تو خار چشم. اینجا تلسم شب و اینجا سکوت ظلمت پایا و بیکران، اینجا غریو نحس هیولای شب چراغ، دیگر به دست یار جوانت شکسته است. اما تو نیستی، ای رهبر شهید، ای مرد انقلاب و ای سیرت صفا و ای افتخار مایه تاریخ آریا، ای نازنین مفکر حماسه زمان، تو پیک رحمتی، تو باغبان گلشن خون و شهادتی، شهباز و شهسوار سپهر سعادتی، بر روح قدس و پاک روانت 200 درود، بر نام و کاروان تو بادا 200 سلام. تشکر میکنیم از توجه شما. السلام علیکم و رحمت الله. ده خبر پابندی ده نظم راسن خپل شعر در ازما قدر من مشر حکمتیار سے اجازه ساستول پ اجازه زما د ژوند یو حقیقت ته نن غوړم تاسو راغ شریک ما د ماشوم توب یو کیسه ده وای چې نن را ته بیا خپل ماشوم توب را یاد شو نن را ته بیا خپل ماشومتوب را یاد شو د ډیرو تیرو مودو خوب را یاد شو زه بد نصیب او مجبور بچی وم زه د بې وزله او مزدور بچی وم غریبۍ څومره که ځپلی وم خو بیا هم کور کې نازولی وم او د خان بچی بچی خانی کوله ما به هغه سره سیالي کوله زه خو کمکی وم نادانه وم او سیالۍ کې تل به زه ناکامه وم یوه ورځ پلار ته مې ژړا وکړله پروانه صاحب یوه ورځ پلار ته مې ژړا وکړله او په خپله خوله مې دا وینا وکړله زما همزولې مکتبونو ته ځي په ډېره مینه خپل درسونو ته ځي زه هم یو ځای ورسره تلل غواړم او مکتب کې زه شاملېدل غواړم
لنډه چې پلار مې زه شامل کړلمه لنډه چې پلار مې زه شامل کړلمه اول ټولګي کې داخل کړلمه ما خپل سبق به ډېر په ذوق یادو هر یو مضمون به مې په شوق یادو او کله مکتب کې چې تفریح به شوله په هلکانو خوشحالي به شوله دوی به په خپلو کې میلې کولې دوی به په خپلو کې میلې کولې خو دا میلې صرف په پیسو کېدلې زه به یوازې شوم او بدرېدم زه به یوازې شوم او بدرېدم هغوی د زار سره به نه پرېښودم ما به یوه یوه روپۍ راوړله ما به یوه یوه روپۍ راوړله او همیش به ما سپوره ډوډۍ راوړله زه به تر جیبه ملامت او ما او ځان سره خپله خجالت اومه صنفیانو هر وخت به پیغور راکو صنفیانو هر وخت به پیغور راکو خو دې پیغور به بلا زور راکو یوه ورځ استاز ټولګي کې ودرولم یوه ورځ استاز ټولګي کې ودرولم په لاس یو څو لختې ووهلم هغه ویل ولې کتابچې نه لرې هغه ویل ولې کتابچې نه لرې ته د مکتب بیل جامې نه لرې ځان له به ډېرې کتابچې واخلې ځان له به ډېرې کتابچې واخلې او سر له سبا نه به جامې واخلې زما صنفیان ټول په هر څه سنبالو زما صنفیان ټول په هر څه سنبالو هغوی مالدار او په زړه خوشحالو زه پوره نه ومه نیمګړی ومه ومه ژوندی خو لکه مړی ومه حکمتیار صاحب مکتب رسخت شو چې زه کور ته راغلم مکتب رسخت شو چې زه کور ته راغلم وکړی باور ما ویل چې اور ته راغلم ماښام په تمه مې د پلار ومه زه ورته له ورځ نه انتظار ومه زه کله چې پلار زما بدبخته راغی ستړی او ډېر د شپې ناوخته راغی یو دم د پلار غږ ته خطا شومه زه یو دم د پلار غږ ته خطا شومه زه او بس سم د لاسه په ژړا شومه زه ما ورته ټول خپل حقیقت بیان کړو ما ورته ټول خپل حقیقت بیان کړو هم د استاد مې نصیحت بیان کړو پلاره پلاره ټولګي کې شرمېدلی ما پلاره ټولګي کې شرمېدلی ما زه مې استاد نن ډېر وهلی ما ما ته به ښه ښایسته بوټونه اخلي ما ته به ښه ښایسته بوټونه اخلي هم به جامې او قلمونه اخلي پلار د سوچونو په سپو کې ډوب شو پلار د سوچونو په سپو کې ډوب شو رنګ شو زیړ خپلو خولو کې ډوب شو اے اباجان مانه لږ خفه غوندې و نن خدا هم ماته غصه غوندې و هغه ویل زویه خیر دی صبر وکړه هغه ویل زویه خیر دی صبر وکړه څو ورځې ځان باندې خپل جبر وکړه ما خپله مخکې نه تنخوا خوړلې ما خپله مخکې نه تنخوا خوړلې هغه مې هم ټوله پتا خوړلې اوس راته وایه څوک به پور راکي اوس راته وایه څوک به پور راکي ولاکې نن سبا خپل رور راکي صبر شاه صبر شاه زه یو تکړه یار لرم یو ښه ملګری دکاندار لرم سبا به دواړه زویه خار ته لاړ شو سبا به دواړه زویه خار ته لاړ شو سودا لپاره به بازار ته لاړ شو اے بازار ته لاړو ما دکان ولیده بازار ته لاړو ما دکان ولیده ما پکې بیل بیل خپل سامان ولیده خو پلار ته مې قدر هغه ورور ورنکو یو شی هم ورته په پور ورنکه ته دواړو منځ کې غټ خفګان راغی د دواړو منځ کې غټ خفګان راغی ټول غم زما په کم کې ځان راغی پلار مې یارانو له یارۍ توبه کړه پلار مې یارانو له یارۍ توبه کړه او غصه مې پلار ټوله په ما سړه کړه چا یو ناڅاپه کله گزار راکړه چا یو ناڅاپه کله گزار راکړه خو دومره پوه شوم چې دا پلار راکړه او دکان نظر شانتې راکښې وتمه دکان نظر شانتې راکښې وتمه او په خړو خاورو کې راپرېوتمه اے په چیغو چیغو مې مرۍ بنده شوه په چیغو چیغو مې مرۍ بنده شوه یو دم مې ستوني کې سلګۍ بنده شوه ویره مې واخیسته خاموشه شومه یوه لحظه هلته بېهوشه شومه واه دې گزار کې غټ داستان پروت و پرېوتم پړ مخې مې ځان پروت و ماته مې خپل ویده ضمیر ښکاره شو ناڅاپه ما له خپل تصویر ښکاره شو دا خپل غربت زما نظر ته راغی دا خپل غربت زما نظر ته راغی دستي مې خپل عقل سر ته راغی سم دم سړی شومه هوښیار شومه زه چې کله ځمکې ته گزار شومه زه په خپلو سترګو مې دنیا ولیده په خپلو سترګو مې دنیا ولیده ما د دې ښار چې دا ښکلا ولیده پوه شوم چې ژوند صرف په پیسه چلیږي که نن ورځ او نه د شپه تیریږي دا لوړ پوړونه په پیسو جوړ شوي دا دکانونه په پیسو جوړ شوي دلته شیان ټول په پیسو خرڅېدل او زما بوټان هم په پیسو خرڅېدل تعلیم کول غټې خرچې لري څوک چې تعلیم کوي پیسې لري نن دا جنګونه په پیسو کېږي والله قتلونه په پیسو کېږي پیسه کې څومره غټ قوت پروت دی بس د انسان پکې قیمت پروت دی تاسو ټولو ته وایم بازار کې ښه یو غټ اعلان ولیکئ بازار کې ښه یو غټ اعلان ولیکئ او یا یې بیل بیل په دکان ولیکئ دا د شتمنو او مالدارو ښار دی دا د شتمنو او مالدارو ښار دی دا د خانانو او هوښیارو ښار دی موږ ته دې دلته غریبان نه راځي او موږ ته دې نور دا لیونیان نه راځي پلاره اوچت مې کله خاره وځو پلاره اوچت مې کله خاره وځو ورک دې شي نور له دې بازاره وځو ما لاس نه ونیسه ما کور ته بوځه پلاره ما خپلې خوږې مور ته بوځه نور مې په مځکه دلته پښېنې لګي دلته په چا مې سترګې خېنې لګي
پلار یو غر درته قسم کوم، پلاره یو غر درته قسم کوم او په تا نور ظلم او نستم کوم. نن نن ما ستا ټوله مجبوري ولیده، په ښایسته خوله دې ما زاري ولیده. ما به چې څه غوښتل زه نه پوهېدم، خو تا چې زه ووهلم پوهېدم. تا سره ټینګه یو وعده کوم، تا سره ټینګ یو وعده کوم، او د مکتب نوم نه نور توبه کوم. سر له سبا به زه خواري کوم، سر له سبا به زه خواري کوم، دا ستا په شان به مزدوري کوم. اے مکتب جامو نه زما کرکه راغله، د کتابچو نه زما کرکه راغله. پلاره ما معاف که زه برباده ښیم، زه نور همداسې بې سواده ښیم. اوس راته وایه پلاره ومې بخه، اوس راته وایه پلاره ومې بخه، که ډېر غصه یې نور مې هم ووهه. نن دا زما فریاد هم واوره زویه، نن دا زما فریاد هم واوره زویا. تا نه قربان شم هوښیاره زویا، په ځان پوه نه شوم چې گزار مې وکړه، په ځان پوه نه شوم چې گزار مې وکړه. زما د لاس ماچی چې وار مې وکړه، زما زړه غواړي د ځان غوښې درکم، زما زړه غواړي د ځان غوښې درکم. هر شی د ستا د خپلې خوښې درکم، خو زویا غریب یم، زما وس نه کېږي، څه چې ګټم زموږ د نس نه کېږي. راشه چې وخت کې درته پاکې کمه، راشه چې وخت کې درته پاکې کمه، د خپل زړګي ماتې تڼاکې کمه. بس دې نور مژاړه سلګۍ مې وهه، خیر دې نور زړه کې مې چوړکۍ مې وهه. لاسونه تاو کړه نه دواړه راشه، لاسونه تاو کړه نه دواړه راشه. زرشه اوچت غاړه په غاړه راشه. نن مې خفز لکه خوشحاله زویا، نن مې خفز لکه خوشحاله زویا، زما پرهیز شګیواله زویا. برادر عزیز و گرانقدر ما، از شاعران توانا و برجسته و از افتخارات ادبیات و زبان پشتو که مطمئناً همگی شما انتظار شنیدن اشعار بسیار زیبا، حماسی و به قول شسترفته‌شان هستین، محترم متیولا تراب، انشاءالله که تشریف بیارن و شعرشان به همگی شما تقدیم میکنن. تراب سه، ولی خب انشاءالله شعرشان اونقدر وزن و قدرت و توانایی داره که بتونه همگی ما و شما را بر بیانگیزه. نعره تکبیر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أدور عزت منو قدر منو معزوز مشران علماء كرام روحانينو مشايخو انجنر سيابانو دكتور سيابانو سوانانو همزولا او كشرانو تا هر سلمخا درتا دا انسانيتا او دا بشريت نسترلار خود رسول الله صلى الله عليه وسلم عظیمه تلپاتې او ناهیلو دونکو تحفه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنو مشاعره فکر کوم اخر ته رسېدلې ده، زه ناوخته راورسېدم، انتظار راوبخئ. اوس لارې داسې دي او وطن هم لري. بهرحال اصلي هغه خپلې خبرې ته راځم. د بشیر استادان ناست دي، او ما طبیعي خبره ده چې په داسې مشاعرو کې شرکت کړی ده شي ګڼمېر شوي یم. دا یو کنترول مشاعره ده، زه وش کوم چې خپل احساسات تر خپل ځایه پورې کنترول وساتم. او دلته د شعر او د ادب ستر سالار او ستر مشر جناب ښاغلی حکمتیار صاحب ناست دی، او د شعر ښه لاره ویلې نظمونه یو څه ناڅه رارسېدلي وو. هغه وخت سره موږ سره ادبي کتابونه وو، علمي بحثونه دی په دغه باندې ډېر کړي دي. ده تر مخه شاعر وویل، زه فکر کوم ماته خپل ګریوان اجازه نه راکوي، نه خپل علم او نه خپل عمر اجازه راکوي. بهرحال ستاسو هغه تن د خړ اوبو پې د شپږاتیم نظم دی او که د واتیم نظم و یو څه حصه چې راته یاده ده، هغه درسره شریکوم. زما اسپین شعر دی البته جناب حکمتیار صاحب. زما مظلوم سندانی سر به وهل شوی وي، خو زه دا منم خو ټټېدلو ته مې پرې نه خلو. سوالیا ده وایي چې بیا نوي نوي منصوبین او تجربین راشي او نوي نوي اوسپنیز لاس راوده کړي ماته او پر کوپړه یې مې د پلکونو تر سهار جوړ کړي، نو ساړه تاوده مې د تندي د کر خوریت معلوم دي. چې بیا وی بیا د عناد خولې پر ما خښې کړي، کوپړه یې مې شومې، ژړ ژړ غاښونه ترې نه ولوېږي په ځمکه باندې. چې بیا وی بیا زما میراث خواره مستحقین راشي، اله په نبز راته ګوتې کېږدي او ولاړ سي رانه. چې بیا وی بیا زه د خپلو اربانو ته لاس تر زنې کېنم، د خپلو چاغو چاغو پوندو ته مې غرې واخلي. چې بیا وی بیا د دردونو یوه چپه راشي، پر کاله شمه
د مرګي زهر مې په حل کې ښکته پورته درومي او د کومه حالت په خوله کې مې شیبې تېرېږي چې بیا وي بیا د وطن یوه چونګۍ دم کړې خاورې باد شي راځي راځي او په دردونو راته غلي څملي او په زخمونو کې خولې ورکي بیا ویدي ویدي شي چې بیا لږ ساعت پس یو تخنوونکی شان احساس محسوس کم چې څوک تبون راکي زخمونه مې خارخ شروع کي خو چې مخ راواړوم نو سر ته مې شپونکی ولاړې یوه خوا دا شانتې نغبه د ازادۍ غږوي او د شپېلۍ تر څنګ د امن شین بیرغ رپیږي او د بیرغ سر ته یو ښکلی شان ځونډی پروت وي او د شپېلۍ تر څنګ د امن شین بیرغ رپیږي او د بیرغ سر ته یو ښکلی شان ځونډی پروت وي او دا بیرغ په یو اوږه داسې راپانده ښکاري لکه د چا وریښمینې زلپ چې بادر ویوسي خو چې راویښ شوم شپه پخه وه خلک ټول ویده وو خو چې راویښ شوم شپه پخه وه خلک ټول ویده وو خو په بالښت مې بلا اوښکې وې د سترګو تلې هلک مې لوند و او په ژبه مې یو خوند پروت و ما داسې خوند چیرې په ژوند کې محسوس کړی نه دی ما داسې خوند چیرې په ژوند کې محسوس کړی نه دی اجازه دی په بدنیتۍ چې څوک راغلي سر یې نه دی وړی په بدنیتۍ چې څوک راغلي سر یې نه دی وړی دنګو ځوانو دنګو سرونو دلته خم خوړلی په دې زانګو کې پترتي داسې لقب پروت دی چې روغ ترې نه ځي خامخا ماشه لړم خوړلی من غریب یو خو د چا برن کتو ته ټیټ نه ګورو هر یو ګستاخ ته مو د سر سترګې تلې کېښي د همت دنګې منارې مو تر اوږو ټیټې دي هرې بلۍ ته د سرونو په پوړی خیژو خلک زموږ د تندو کرخو ته ښه نه ګوري خو دومره بد نه یو دا مخونه مو غربت تور کړي ای که د انصاف ترازو ولګېدو ټول شروع شو دا به ثابته شي چې موږ منپسند خلک یو که د انصاف ترازو ولګېدو ټول شروع شو دا به ثابته شي چې موږ په امن پسند خلک یو څو ظلمو خلکو د تنقید په نوم ګریوان شکولی ورداشت کوی چې موږ ته خدای ارته سینې راکړي که اجازه ته نو زه هم دوه درې تنقیده لرم امید کوم چې د تندو کرخې مو ګونج نه شي چې د شرابو په بوتل باندې د چا مهر وي بندې کړي دا هم انساني تخلیق ته زیان رسوي او زه د مذهب په ارتباط خبره نه کوم دا اثبات شوي چې زنانه مرضونه جوړ شول که چا د خپل وایټمي بټیو پلان خونسا کړ موږ حاضرو چې ټوپک ورته په ځمکه کېږدو که چا د خپل وایټمي بټیو پلان خونسا کړ موږ حاضرو چې ټوپک ورته په ځمکه کېږدو اوس د همت د منارو سیورو ته ډډه یو چې شیخ صاحب اوس د همت د منارو سیورو ته ډډه یو چې توکل په خدای چې زموږ وینې برنګ کله راوړي خپله بدبت وکه شي وبچ وي رڼا به راکي موږ سهار په نښه کړې د سپېدو لمنې ته په تیاره کې د بلال غږونه اورو نورې به غونډې شي که خیرې د تیارو لمنې نورې به غونډې شي که خیرې د تیارو لمنې له توجه نه مو ډېره مننه.